السلام علیکم و رحمت الله و برکات جوړ په خیر درنو لیدونکو نن را سره په نننی نن خبره کې زبی الله مجاهد د اسلامي امارات مرکزی ویان میلمه دی نن به له شاغلی مجاهد سره د کډوالو پر وضعیت باز کوو زه سید فرید احمد لطیفی بنیم ساتستاس کوربه مجاهد صاحب په خیر راسی نن خبرې ته له پاکستان څخه د افغانانو ستنیدو بهیر پاړه کوو ست ډول روان دی بسم الله الرحمن الرحیم اول تاسو تاسو ټولو اوریدونکو لیدونکو ته د زړه له کومه خپل سلامونه تقدیموم. وعلیکم السلام. د مهاجرینو بهیر الحمدلله د څو ورځې سه دې خواته را روان ده، په ښه ډول باندې مدیریت کیږي. څومره چې موږ معلومات لرو په تورخم کې، داسې په سپین بولدک کې او د پکتیکا په ولایت کې، ځینو نور ولایتونو کې سه لارې دي او مهاجرین راځي. د مهاجرینو د کنټرول عالی کمیسیون خدماتي څنګه ټول برخه ته رسیدلې دي او تر ډېر پورې ان شاء الله خدمات په ډېر ښه ډول روان دي او لا هم هیله کوو چې په راتلونکو ورځو کې هم د خدمات دوام وکړي څو چې دغه بهیر په ښه ډول تکمیل شي. بلې، معلومه خبر ده چې دولت ډېر خدمات وړاندې کړي دي. راځو دي ته روانو حالاتو ته په پام سره د پاکستان دغه پریکړه تاسو څنګه ارزوئ چې کړې ده؟ پاکستاني اړخو کوم پریکړه چې کړې ده غیر قانوني وه متاسفانه، او وخت کم او بې وخته وه، او په جمعي شکل باندې د ګڼو مهاجرینو د تګ خبره سوې وه. سه په خپل وخت اسلامي امارت هم دا خبره وغندله او هم یې غوښتنه وکړه چې دغه زور زیاتی ونیسي، ولې اوس چې موږ په جریان کې واقع شوي وو د بهیر د مهاجرینو د اخراج، نو دې جریان کې موږ هغه څه چې له غاړې دغه خدمات دي، موږ ډېر فوکس په خدماتو باندې کوو، نور نه غواړو په نورو موضوعاتو باندې ډېر فوکس ولو. بلې، قدرمن مجاهد صاحب، اسلامي امارت چې په پراخ کچه خدمات وړاندې کړي دي، پر حقیقت به سترګې نه پټو، د ستایلو وړ دي او باید ستاینه وسي. په ټولیزه توګه خدماتو کې څه شامل دي؟ دغه خدماتو کې یو شی زموږ یادونه وکړو، په دغه پروسه کې ټول ملت د ملت مختلف اقشار د اسلامي امارت سره همکار شول او دغه د مهاجرینو په پروسه کې ونډه واخیسته. اسلامي امارت ځانګړی کمیسیون درلود، د کمیسیون په مهنګۍ زموږ ملي تجارانو ډېر ونډه واخیسته او همکاري اوس هم دوام لري. زموږ د ترانسپورت په برخه کې څومره موټر سه فعال دي، هغو ډېره لویه ونډه اخیستې ده په دې کې. همداراز زموږ عامو هیوادوالو سه همکاري کړي، کومکونه کړي، زموږ د هیواد د رسنیو سه دغه موضوع ته ښه پوښښ ورکړی، پیغام رسونه کړي، معلوماتي برخې خپرې کړي دي او وضاحتونه یې خپر کړي. د ټولو لاس په لاس کې ورکړی دی، داسې پروسه وه چې د افغانستان د خلکو وحدت یې وښوده او دا یې وښوده چې د افغانانو درد واحد ده، د افغانستان ستونزه واحده ده او ټول ملت یې وجې ته متوجه کېږي او ستونزه زر حل کولی شي. او بل دا داسې اسلامي امارت کوم پروسه سې داسې مدیریت کړې ده، د هغه پروسیجر داسې ده چې کله مهاجرین د پاکستان له اړخ نه راوړي افغانستان ته، نو هغوی اول رهنمایي کېږي، استقبال کېږي او بیا رهنمایي کېږي هغه اړوندو جینو ته. بیا اول دوی ځي بایومیټریک ته، بایومیټریک کوي، د هغه نه وروسته بیا دوی ته سیم کارټونه ورکول کېږي د کورنۍ په سر باندې، د زموږ د مخابراتي شرکتونو لخوا نه چې ستاینه کوو. د هغه نه بیا صحي ټیمونه دي هلته، د هغو د صحت پوښتنه کېږي، که هغه صحي ستونزه ونه لري ځي ترانسپورت ته. ترانسپورت په برخه کې بیا دوی لږ انتظار کېږي چې هغه د دوی اموال له موټر نه بل ته نقل شي او بیا دوی ته موټر په لاس کې ورکول کېږي، موټر مصرف امارت ورکوي، د کورنۍ په سر باندې پیسې ورکول کېږي، بیا دوی کوم ځای ته تلل غواړي هغه ځای ته رسول کېږي. او دغه زمن کې که دوی باندې شپه ورځ راتلل د خوراک چا باندې شپه راځي او یخنۍ راځي، ستونزې حل کېږي. بلې، تر اوسه پورې نړیوالو بنسټونو هم ستاسو سره همکاري کړې ده د کډوالو د راستنېدو یا د دې افغانانو په راستنېدو کې؟ هغه مؤسسات په افغانستان کې د مهاجرینو برخه کې همکاري لري، هغوی هم همکار دي په دې برخه کې. بلې، د هغوی خدمات هم روان دي، د مهاجرینو سره کومک هم کوي، نقدي کومکونه کوي، خو د هغوی شرایط لږ څه سخت دي. هغوی مهاجرینو هغه اسناد غواړي چې هلته دوی په هجرت په دیار کې درلودل، متاسفانه د مهاجرینو د پاکستاني اړخ پولیسو کله کله اسناد شکولي وي، که اسناد ځینې ضایع کړي وي، د هغو سره بیا دغه مؤسساتو همکاري نه کوي یا ځنډوي، چې دې په عوض باندې بیا بېرته اسلامي امارت کام اخیستی ده، اوس هغه همکاري اسلامي امارت ورسره کوي. مؤسسات هم همکاري ښه ده، په سیمه کې شتون لري او کومک کوي. بله، راځو دې ته، تر اوسه پورې څومره کورنۍ افغانستان ته راستنې شوي دي؟ دا اوس موږ امر ترلاسه کړل، لږ مخکې تقریبا څه باندې 2 لکه کورنۍ په دغه څو ورځو کې افغانستان ته راغلي دي چې ټولو ته رسیدګي سوې ده. او په دغه دواړو برخو کې غټې نقطې دي، سپین بولدک او تورخم دي.
په دې کې اوس هغه حجم د مهاجرینو ډېر نه ده پاتې، روان دي په تک په حالت کې دي، او ولایاتو ته شیندل شوي، ولسوالیو ته څوک چیرې ځي خپل جیو ته لیږل شوي دي، نو بهیر ښه روان دی. بلې مجاهد صاحب، د پاکستان پر وړاندې د کډوالۍ ساز نړیوال سازمانونه ولې چپه خوله دي؟ که موږ وګورو پاکستان کې ډېر ظلم کېږي، هلته افغانانو باندې اوس بیرته خپل هیواد ته راستنېږي. ګورې یو شي، تمام موږ افغانان او رسنۍ ټول باید متوجه اوسېږو چې دا نړیوال شعارونه سې کوم د چا د مظلومیت په غږ اورېدو کې دي، یا د چا د حقوقو موضوع ده، یا بېلابېل نور شعارونه دي ورکې، دا صرف د شعار تر حده دي. په عملي میدان کې دوی سیاسي جریانات په نظر کې نیسي، خپل تعاملات له هېوادونو سره په نظر کې نیسي، دا یعنې رښتونی نه دي. نو هغوی شعارونه د شعار په حد کې هم هم هغونه غوښتنه وکړي چې باید دوی عملي ګامونه واخلي په دې برخه کې. پاکستان الخ متقاعد کې دي چې دغه بهیر دومره په لوی حجم افغانستان خواته رامات نه کېږي، ستونزو سره به موږ مخ شو. هغوی عملي هېڅ ونه کړلې، اعلامیه مې خپره کړې خو عملي ګام یې نه ده اخیستی. غوښتنه مو دا ده چې باید دغسې شعارونه تر شا عمل ولري، که ونه لري لوی صدمه سره رسېږي دغو نهادونو حیثیت نوم ته ده. بل یعنې نړیوال څه وایي په خپلو خبرو یا خپلو ژمنو کې پاتې راغلي ستاسو په خبره؟ متاسفانه بلې، د افغانستان په قضیه کې دوی چې کوم شعارونو او د حقوقو ادعاوې کوي هغه صرف سیاسي اړخونه لري، او د اعتاب په ډول باندې د افزار د وسیلو په ډول باندې استعمالیږي. په عملي میدان کې کله دوی ته اړتیا به پېښ شي، دوی ناکامیږي. بلې مجاهد صاحب، کله چې بالته افغانستان، البته پاکستان کې کوم افغان کډوال اوسېدل، یا کله چې اسلامي امارت پر هیواد بشپړ واکمن شوی او ټوله جغرافیه دوی په لاس کې ده، پاکستان به همیشه دا تورنه پوری کول چې د افغانستان د خاورې څخه موږ ته خطر دی. د دې کډوالو پر انتقال سره به آیا په پا پاکستان کې امن راسي؟ او د دې تر څنګ پاکستان خپله د اقتصادي مشکلاتو سره هم مخ دی، ستاسو نظر په دې برخه کې څه دی؟ اول خو دا باید موږ وایو چې پاکستان کې کومې بهانې د مهاجرینو د ایستو لپاره وي هغه معقولې نه وي. اول دوی د مهاجرین ځینو امنیتي پیښو کې لاسته حال داس دا غلطه ده. افغان مهاجر چې په ټولو هېوادونو کې اوسېږي، د نړۍ تقریبا اوه ویشتو شاوخوا هېوادونو کې افغانان اوسېږي، هېڅ دغه حکومتونو د قانون خلاف ورزي نه ده شوې، او نه هم دغو په امنیتي نامونو کې چا لاس درلودلی. د افغانانو خپل ابرومندانه ژوند دی کړی، لایق خدمت هغلته کړی ده، په هغو نامونو کې ونډه نه ده اخیستې، نو دا خبره سمه نه وه. بل دا ده چې پاکستان کې واقعا اقتصادي مشکلات شته، موږ وینو فقر سره خلک بیکاري سره خلک لاسه ګریوان دي، خو دا په دې نه حل کېږي چې مهاجرین راوځي. مهاجرین هلته سرمایه درلوده، کار یې کاوه، بشري قوه یې مصرفېدله. بل دا ده چې د پاکستان سیاسي وضعیت هم بې ثباته ده. دوی غواړي د عامه ذهنیت یو بل ډول واړي، یو بلې موضوع ته د مهاجرینو موضوع را پیدا کړو. دغه دا به څرګند شي مهاجرینو هم افغانستان ته انشاءالله راشي، را په کور به شي، بیا به موږ ګورو چې پاکستان وضعیت نه ښه کېږي، ځکه چې هلته د دغو موضوعاتو په اړه باندې جدیت نشته. د امنیت په اړه باندې امنیتي ځواکونه خپل وظیفه سمه نه ده اجرا کړې، په سیاسي برخه کې سیاسونو خپل هغه تعهد چې د خپل هېواد خلکو په وړاندې لري نه ده اجرا کړې، او په اقتصادي برخه کې هم هغو کوم امکانات لري د هغو د سم وړتیا او سم استفادې په برخه کې خپله دنده نه ده ترسره شوې. نو د ناکامیو پړه په افغانستان باندې راوښته، متاسفانه دا په جای نه ده. بل ډیره مننه قدرمن مجاهد صاحب، ځینې انګیرنې دا دي چې پاکستان د افغان کډوالو په نوم خپل استخبارات هم افغانستان ته انتقالوي. تاسو د دې لپاره څه پلان لري؟ څومره جدي اس په دې برخه کې چلته؟ کوم کډوال راوړي؟ څومره دغه پروسه ستاسو امنیتي ځواکونه له نږدې څاري؟ ما اشاره وکړه چې موږ د پروسې د انتقال لپاره د سب تثبیت او انتقال پروسه په لومړي سر کې لرو. اول هغه مهاجرین چې افغانستان ته راځي هغوی ثبت کېږي، تحقیق کېږي چې هغه افغان وي، او دوم دا چې د هغو هغه سوابق هم ثبتېږي هلته، او دوی بایومټریک کېږي. نو دی تر یو څار لاندې دي، ټوله دا پروسه تر څار لاندې ده. امید کېږي چې مهاجرینو کې داسې څوک نه وي، ځکه افغانان دي ټول خپل هېواد ته راستنېږي، او خپل هېواد به انشاءالله څوک د خپل هېواد ضد ګام نه پورته. بلې مجاهد صاحب، دا کډوال به هم راسي په خیر خپل هېواد ته، د کاري برخې لپاره کوم پلان شتون لري ستاسو لخوا؟ بله، پروسه کې داسې راغلي دي، هغه کمیټه چې د دوی د کاربوندنې دپاره تعین شوې د کمیشن په جز کې، هغه خپل پلانونه لنډمهال هم لري اوږدمهال. اول د لنډمهال د دوی دپاره د کومک او همکاري ده، اوږدمهال کې د بیکارانو دپاره کار ده په مختلفو عرصو کې پیدا کول. همداسې د ځمکو خلکو لپاره د ځمکو د ویش موضوع هم مطرح ده، چې هغه به د خپلو شرایطو په اصولو باندې کېږي، او ورسره هغه تجارانو، سرمایه ګزارو، دوکاندارو، د کاروبار خاوندان چې افغانستان ته راځي
بیرته د یو د بدیل کار په پیدا کېدو کې به پوره همکاري ان شاء الله سره کیږي. بلې، دا کډوال چې راځي د اسلامي امارت د مشر امیر المؤمنین لخوا څومره بودیجه په پام کې نیول شوې ده مجاهد صاحب؟ نو دا کډوال خو د ضرورت په اساس باندې به ټول هغه خدمت کیږي چې دوی اړتیا لري. اسلامي امارت وظیفه لري چې څومره امکانات لري، څومره وسایل لري، د یو په چوکاټ کې ان شاء الله چوپړ وي، د خپلو خلکو خدمت به کوي، دا یې مسؤلیت ده. البته که لږو لږ به خورو ټول او که ډېرو ډېر به رسېږي ټولو ته، نو ان شاء الله په دې مورد ضبط پوره کیږي. ډېره مننه درنو لیدونکو، لنډه دمه بیرته راګرځو. درنو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست. مجاهد صاحب، په دولتي کچه د ادارو لخوا د کډوالو لپاره مرستې سوي دي؟ مخکې چې په هرات ولایت کې زلزله وسوه، د ځینې وزارتونو کارکوونکو خپل له معاشاتو څخه ځینې پیسې همکاري وکړه له دوی سره، اوس هم داسې پلان شتون لري؟ داسې راپورونه سته ستاسو سره؟ بلې، زموږ ټول اماراتي ارګانونه په خدمت بوخت دي. دفاع وزارت خپله لویه سهمیه ادا کړې ده، هم په کومکي برخه کې، د خوراکي موادو د رسېدو برخه کې، د دوا په برخه کې، د ترانسپورت په برخه کې، او د خیمو په برخه کې. داسې داخله وزارت خپله وظیفه سرته د استخباراتو ارګان، او زموږ نور ارګانونه هم سیاخته دي، زه د حوادث وزارت، د مهاجرینو وزارت، د صحت عامې وزارت، او د ټول په کار باندې اخته دي، خپله خپله سهم پورته کوي. یو څه چې په دغه پېښو کې موږ ولیدل، هم د هرات پېښه کې او هم د اوس د مهاجرینو پېښه کې، د افغانانو ترمنځ یو بې حده زیات او بې ساري زیات د ایثار او یو د بل لپاره د قربانۍ روحیه ایجاد شوې ده. دا ډېره د ستاینې ده. موږ هغه وخت آبادي کو چې خپل ستونزو د ټول ملت متوجه سو، ټولې پورته کړو سره باري. نو دلته د قضیو کې دغسې وصل هرات کې موږ ول د ټول افغانانو، هغه د هر ولایتو، د هر قوم، د هر خېلو، هغوی ځان ورسوو، کومه کونه څه له وسه کېدل ورسول. همداسې دغه موضوع کې د مهاجرینو اوس موږ وینو، تر دا اوسه پورې د اسلامي امارت خوراکي ټیمونه هلته شته، اشپزان شته، ارتزاقي مواد پریمانه پراته دي، خو تر اوسه یو ته ضرورت نه دی وکړي چې خپل دیګونه باندې خپل مصرف وکړي. دا تېر ورځ تللی وم سپین بولدک ته، زموږ هغه ټول اشپزانو د اشپزخانې هغه مربوط څو ټول لوګانو چې وو، هغوی معطله وو. هغوی وویل چې موږ ته ضرورت نه دی وکړي، ځکه افغانان تجاران، ملي تجاران راځي، یو وایي زه زر خوراک راځم، بل وایي زه 3 زر راځم، بل وایي زه 10 زر راځم، داسې هم خلک خوراک راځي. دا یو ډېر فوق العاده همکاري د خلکو لخوا ده. داسې ځینې خیریه بنسټونه موږ درلودل چې ترانسپورت برخه کې خپل سلګونو موټر په خدمت کې ورکړي، دا نوي موټر له بارګینو راایستلې خدمت کې ورکړي چې خلک ورسیږي خپل جیته. نو دغه یو پیاوړې روحیه د هیوادوال ترمنځ موجوده چې د همکاري روحیه ده. ان شاء الله دغه د هیواد د آبادۍ لپاره هغه سره آغاز ده چې دا روحیه په افغانانو کې قوي شي، زه اطمینان ورکوم چې ان شاء الله زموږ ناخوالې به لرې کیږي. بلې، اسلامي امارات لکه چې پر هیواد واکمن سوی، د هیواد د جوړولو شعار ورکوي. یو بل موضوع دا کډوال چې راستنیږي، د زده کړو په برخه کې هم پلان لري مجاهد صاحب؟ ورته زمينه برابره سي، هلته مکاتب جوړ سي؟ بلې، دلته د معارف وزارت هم خپل استازي لري په کومې ټکي دی. هغه وظیفه به ادا ده چې چا هلته زده کړې دي، د څوک د تعلیم بهیر یې زیانمن شوی ده، یو ته زمينه مساعد ساته. د عالي تحصیلاتو برخه کې که چا هلته بورسونه وو یا عالي تحصیلات یې کول، هغوی دپاره بدیل په افغان پوهنتونونو کې شاګردان بیرته ځای په ځای کړي. یعنی ښه پلان ورته موجود ده ان شاء الله. بله، ډیره مننه. غوښتنه مو څه ده چې نړیوال بنسټونه د پاکستان پر ځای اوس مهال په مستقیم ډول له افغانستان سره مرستې وکړي. زموږ غوښتنه له افغانانو خپلو نه ده، دا د افغانانو خپلو کې د همکاري روحیه ډېره. که افغانان سید سي فقیر بم لري، مسکین هم لري، ولې تجاران هم لرو، الحمدلله مستمند خلک هم لرو، پیسه داران هم لرو، هغوی باید مټو کې د خپلو ورونو رسیدګي وکړي خپلو ورونو ته، او امارت په خدمت کې موږ خپله بودیجه، خپل امکانات د خپل ولس لپاره ده. همدې لپاره باید موږ مالي کار روان ده. په هر صورت د خپلو هیوادوالو مرسته غواړو، او ان شاء الله په دې باندې تکیه کوو چې د الله په مرسته به دا ټول ستونزې په خپله حل کړو. بلې مجاهد صاحب، قسم د موضوع سره رف نه خوري، دا پښتنې خو د وخت څخه په استفاده نړیوال سره د رسمیت پیژندنې په برخه کې څومره پرمختګ سوی اوس؟ د رسمت پیژندنې موضوع اوس نړیوالو د فشار د افشن په ډول ځان سره ساتلی ده، او د خپلو سیاسي موخو د تحمیل لپاره په اسلامي امارت باندې د دې کار نه استفاده کوي. رسمیت هم پیژنو، خو دا شرطونه وضع کوي. په دې شرط افغانان د چاته شرط لاندې ژوند کول نه غواړي. آزاد ملت او آزاد قوم یو، آزاد هیواد لرو او آزاد نظام. دې چاته تاسو لاندې راتګم موږ لپاره د منلو نه ده. نو بنا موږ د هغو سره تر اوسه پورې تفاهم ته نه رسېدلي. دوی هدف د تسخیر کول، د سیاسي تسخیر یو ډول چې اسلامي امارت ته نه ده آماده. نو په همدې وجه باندې رسمیت پاتې ده، خو عملا موږ په رسمیت ډول پیژندل شوي یو.
ګڼ هیوادونو له موږ سره رسمي تعاملات لري، خپله لرو، تجارت هم روان ده، ترانزیت هم روان ده، راکړه ورکړه هم روان ده، راشه درشه هم روان ده. دا ټول د رسمیت په معنا ده. نو که څوک اعلان کوي که نه کوي، ان شاء الله موږ خپل ژوند ته دوام بله ورکړو مجاهد په صاحب، مخته په ان شاء دې الله. کې خو هېڅ شک نشته چې ټولې رسنۍ په کور دننه او بهر هم دا پرمختګونه ګوري د اسلامي امارت په ډېره لوړه کچه امنیت. نو بیا نړیوال څه غواړي؟ باید داسې غوښتنه سوي ده که نه نور موضوعات چې اوسنی حکومت په رسمیت نه پیژني؟ ما یادونه وکړه د نړیوالو هدف د نړیوال ټول نه، بلکې ځینې هیوادونه چې مقتدر هیوادونه دي بله په نړیوال سیاست باندې او په نړیوال اقتصاد باندې قابض، هغوی شوم هدفونه لري، یعنی سیاسي موخې لري، غواړي د بیلابیلو بهانو په کارول سره سیاسي موخې ته ځان ورسوي. او اسلامي مرد دې سره ډېر حساس ده، لکه څنګه چې د اشغال پر وړاندې درېدل کړي، خپل سیاسي استقلال د حفظ لپاره قربانۍ تمام ده او مقاومت هم کوي، ثبات ته ساتي. بله ډېر مننه ښاغلی مجاهد. په اخیر کې د افغانستان شریف ولس څه وړاندوینه لري د اسلامي امارت د مرکزي ویان په توګه؟ بله زموږ غوښتنه د خپل ولس نه دا ده چې د دې هېواد او د دې ولس سوکالي هغه وخت راځي چې اتفاق او اتحاد وساتو. د وروستیو پیښو کې یو بې ساري وحدت د افغانانو ترمنځ ولیدل شو، او بې ساري مینه او محبت یو له بل سره ولیدل شو. غواړو دا روحیه لا هم تقویه شي، لا هم زیاته شي. موږ هغه وخت بریالي کېدل چې یو متحد او واحد ملت په شکل واحد هدف ولرو، د واحد مسیر باندې په مخ لاړ شو. دا باید موږ وساتو، د خپل نظام کلک ملاتړ وکړو چې موږ ته سوله، امن او ثبات راوستي او داسې امکانات ورته برابري. او بل دا ده چې په ټوله کې ټول جهاتونه چې کاغذ زموږ رسنۍ دي، که زموږ تعلیمي نهادونه دي، دا لاس سره ورکړو، یو له بل سره مومد تمام شو. ان شاء الله د خپل هیواد ستونزې به خپله حل کوو، هیچا ته د باندې منتظر نه شو، د هیچا مرستې مو نه غواړو، د هیچا مرستې ته لا سترګې په لاره نه شو. خپل به خپل هیواد جوړو، آبادو، لکه څنګه چې خپل مټو آزاد کړی دی، داسې به خپله ان شاء الله آبادو، د یو پرمختللي ولس په توګه به ان شاء الله تبارز کوو. بله ډېره ډېره مننه کوم قدرمن زبیح الله مجاهد، اسلامي امارت مرکزي وایم چې تر دا وخت زموږ سره ملتیا کول. ژوندي اوسئ. سلامت تاسو نن مننه ولرم، مننه کوم زبیح الله مجاهد د اسلامي امارت مرکزي وایم در سره میلباو. تاسو د مجاهد صاحب خبري واورئ. تر بیا ښه وخت، الله پامان.